محترم او دوستانو د الله د شکر ادا کولو طریقه دا هم ده چې الله رب العالمین ته محبوب اعمالو عبادت پیش کړو، او دا بهترین عمل عبادت هغه لمونځ دی. الله رب العالمین فرمای: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. لیکن آیا پوهیږئ چې دا مونځ څنګه ادا کیږي؟ د مانځه نه مخکې باید ځینې کارونه دي چې هغه وکړو. اودس وکړو، پاکې کپڑې واچو، پاک ځای کې ودرېږو او قبلې ته مخ کو، او بیا زړه کې د مونځ نیت وکړو، بیا لاسونه غوږونو پورې اوچت کړو او تکبیر الله اکبر ووایو، بیا ښی لاس په ګس لاس باندې کیدو، ښی لاس په ګس لاس په سینه باندې کیدو او سورة فاتحه ووایو، او بیا چې د قرآن نه کوم اسانه ځای وي، کوم آیتونه راته یاد وي، هغه ووایو، بیا الله اکبر ویلو سره رکوع ته لاړ شو، او په رکوع کې درې ځل سبحان ربی العظیم ووایو، بیا د رکوع نه پاسیږو، نیغ او سیده ودرېږو، او دا ووایو چې سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. بیا الله اکبر ویلو سره سجدې ته ځو، او سجده کې سبحان ربی الاعلى درې ځل وایو، بیا الله اکبر ویلو سره کینو، او رب اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني دا ووایو، بیا تکبیر ویلو سره دویمه سجده کو، او سبحان ربی الاعلى درې ځل وایو، بیا دویم رکعت ته پاسیږو، او اول رکعت چې مو څنګه ادا کړی وي په هماغه شکل باندې دویم رکعت هم کوو، لیکن د دویم سجدې نه بعد تکبیر ویلو سره کینو او تشهد وایو. چې تشهد ختم شي، ښي طرف ته سلام ګرځو، السلام علیکم ورحمت الله، او ګس طرف ته سلام ګرځو. که چېرته مونځ درې رکعته وي لکه د ماښام مونځ، نو بیا د تشهد نه وروستو پاسیږو دریم رکعت ته، او هغې کې صرف سورة فاتحه وایو، بیا رکوع کوو، بیا سجدې ته ځو، آخري تشهد ته کینو، او که څلور رکعته مونځ وي نو څلورم رکعت ته پاسیږو لکه د ماسخوتن مونځ، بیا کینو او کامل تشهد وایو، بیا ښي طرف ته سلام او ګس طرف ته سلام ګرځو. په دې طریقې سره مونږ صحیح مونځ ادا کړو. الله رب العالمین دې قبول کړي.